زمانم نصیب خان دې زده شمالي وزیرستان پښتونخوا ملي عوامي پارټي ځلې صدر یم کچرته وګوره د پښتون کام تاریخ ته کلک نظر مونږو کو پښتون کام 15000 کال د جرګې یو تا غاډ زنګړې تاریخ لري او پښتون کام چې اسلام تسلیم کړیم دې د جرګې په شکل کې تسلیم کړې دې نو جرګه زموږ د پښتون کام یو زنګړې تاریخ لري کلم پښتون کام ته په کلی کې په علاقې کې په کام کې په وطن کې چې څه قسمه شخړه راشي یا څه قسمه بدمنی راشي یا څه قسمه مسالې راشي نو ټول پښتون کامی مشران چې کومي هغه کینی د یو جرګې شکل ورکی نو په غې باندې فیصله کیږي نو په دې وجه دغه چې کومه جرګه ده حقیقت ته چې جرګې ډېرې زیاتې شوې دي د سیاسي ګوندونو د اړخه شوې دي پښتونخوا ملي عوامي پارټي په پبندو کې درې ورځې جرګه کړې وه ډېره زبردست وه خو له بده مرغه سیاسي ګوندونو جرګې یو بل قسم نویت وي د اوس چې کومه جرګه ده د دغه یو بل نویت دی نویت یې دغه دی چې دا جرګه چرته د تنظیم د سیاسي ګوند له اړخه نه ده دلته کې چې څومره په پاکستان کې شپږ کروڑه چې کوم پښتانه دي هغه چې د کومې هغه سره تعلق لري سیاسي ګوند سره یا کومې پیشې سره تعلق لري هغې په شریکه جرګه ده دلته کې باسیت پښتون کام جرګه راغونډه شوې ده صرف په دا وجه باندې چې کله هم پاکستان جوړ شوی دی پاکستان آزاد نه دی جوړ دی چې کله پاکستان جوړ شوی دی د پاکستان د جوړولو نه یو کال پس د ببړې واقعیا وشوله د پښتون کام سره نو د هغې نه راواخله واخله نن 2024 دی نو 2024 پورې چې څومره واقعیات په پښتون کام شوی دی هغه سړی یو سوچ وکړي چې یاره که زما سره دا وشول نو زه به راوځم نو د پښتون کام سره هر شکل کې په هر قسمه باندې وشول آی ڈی پی شول کورونا ډنګ شول جیداد خان ختم شو فاینانشلی تباه شول دغه نه علاوه دومره پورې چې د سرونو دغه نشته چې څومره زیات شهیدان شول او په کوم نامنه بیزاته شول نو په دې خاطر باندې ټول پښتون کام تاسو به لیدلی وي سوشل میډیا باندې ټول پښتون کام دا نه ګوري چې یاره زما زه د خامخا په موټر کې لاړ شم زه د په ټرک کې لاړ شم په خپېم راوتې دي لارې باندې کړې دي پاکستاني ریاست لارې باندې کړې دي تاسو به دا کتلی وي چې کله هم د دغې جرګې اعلان شوی دی د ګیلمن پښت هغه چې کومه وه جنازه په هغه ورځ شوی دی نو په هغه ورځ باندې ریاستي چې څومره ادارې دي چې څومره مشینري ده او هغې چې څومره ټیټوز دي او هغې چې څومره دغه دي مونږ په وزیرستاني ژبه کې سمسرې ورته وایو سلانډران یا چې څه شیم دي هغه ټوټلي په دې بوختي ټوټلي چې یاره موږ د په د کمی عدالت یا کمی جرګه چې کومه ده څنګه یې ناکامه کو تر تاسو دلته کې ولیدل شیلینګونه هر قسمه هر بې استعمال شولې دلته کې شهیدان پرونه بل ورځ تاسو ولیدل په دغې د بل ورځ چې کوم شیلینګ وشو په دې کې موږ په خپله او لږ ډېر پکې موږ دغام شولو خو دلته کې ابل اورس چې کومه واقعیا شوې ده بیخي موږ په کتابونو کې ببړه اورېدلې ده کتلې مو ده په ببړه نساخه حالات نو پښتون کام اوس د سر حساب نه کوي چې یاره زه به څومره مرم څومره به نه مرم اوس پښتون کام پاڅېدلی دی بیدار شوی دی په اتفاق شوی دی زموږ د یو اتفاق نه دی یو اتفاق پاکستان ریاست نه د دنیا چې څومره قوتونه دي چې څومره جابر قوتونه دي دنیا صرف زمونږ به په 14 تاریخ چې کلم اتفاق راشي نو موږ به بیا دنیا ته وایو چې اوس راځي اوس راځي اوس یو کا زمونږ نه شهید کی صرف خالی دیتا انتظار دی نور پښتون کام بیخی فیصله کړی ده دا خبره نشته اوس یو ملګری خبره وکړله چې یاره علی امین راغی علی امین دا علی امین ډیر په بخښنه سره مونږ وایو علی امین په خپله ځان نشي خلاصولی تاسو لیدلی دی لاړ شي اسلام آباد ته ورک شي بیا پیدا شي نو هغه به مونږ څه خلاص کړي علی امین خبرې نه دي دا د پښتون کام خبرې دي بله خبره دغه چې دا کومه جرګه چې پرون کومه شوې ده د کوم وزیر اعلی چې راغلی دی یا ټول پاکستان ریاستي ادارې محسن نقوی د ټول راغلل نو دغه داسې نه ده چې دا مونږ ورته ویلی دي دا په دې پریشر دی دومره پریشر دی چې اخیری حد دی دی صرف خالی دا وایي د پرون چې راغلی دی د دې هر سړی به خپل نویت باندې ګوري مونږ یې صرف په دې ګورو چې مشر منظور پښتین به قاعده ورته ویلی دي د ورته ویلی دي فیډرل ګورنمنټ چې جرګه باندې کوي مونږ ورته ویلی دي چې په چیلنج یې کوو اوس چیلنج دغه ځای ته راورسېدو چې ریاست پکې ناکام شو اوس ریاست خو بس پر دوک جوړوي ولغاته کلادم چې کوم دی
پی ٹی ایم د ریاست په ځای کې په کاغذ کې په 2018 کې چې کله پی ٹی ایم جوړ شوی دی آزاد کله و آزاد خو نه دی پی ٹی ایم کله دم څه شي ته وایي په دې چې لږ سره پوه کړو کله دم هغه ته وایي چې د کوم ملک یو آئین وي د پاکستان یو آئین دی که نه دلته کې فیډریشن دی پاکستان نو په دې کې چې کوم آئین جوړ شوی دی یو عمراني دغه مائده شوی ده چې دا ټول پښتون که بلوچ دی که سند دی که پښتون دی دا به د دې مائده لاندې ژوند سره کوي نو هغه هغې سرغړونه چې څوک کوي هغه سړی کله دم کیدی شي دومه خبره دغه چې د هغې سهولت کاری چې څوک کوي هغه کله دم کیدی شي دغې په ثبوت پراته دي دغې نه علاوه زمونږ چې کوم آرمي چیفان تیر شوي دي مشرف بیانونه تاسو کتلی دي چې دا زمونږ هیروز دي دغې نه علاوه دغه تاسو بیانونه کتلی دي چې څومره جرنیلان دي د پاکستان دا ټول وایي چې دا زمونږ دغه دي نو دې د کله دم صرف په یو ټکي کله دم کړی دی چې د پی ټی ایم روابط د افغانستان طالب او د ټي ټي پي پاکستان سره یې تعلق دی مونږ دغه سوال لرو د ستاسو په وساطت چې د پی ټی ایم تاسو مونږ ته یو ثبوت راکړي مونږ به تاسو ته زرګونه ثبوتونه دغه درکو چې اوس هم دا تقریبا هفته یې نه کېږي په اسلام آباد سیرینا هوټل کې د افغانستان د طالبانو سره جرګه د چا وه د مسنت ویغ دی او د دغې دغه وه روابط خو د پاکستان عیسایي د جرنیل په پی ټی ایم نه زیاتې په کار ده چې هغه بین شي دلته کې چې کوم سیستم دی تاسو مونږ ته ووایئ چې د 2018 نه والا 2024 پورې د پاکستان په تاریخ کې پی ټی ایم غټې جلسې کړي دي د کراچی در نه یې راواخلې د اسلام آباد در نه یې راواخلې په هر ځای کې یې کړي دي یوه جمله څوک راته ثابتولی شي چې پی ټی ایم ماته کړي وي نو کاله دم په څه شو کاله دم صرف په دښته کې دی په دې هم پښتون پوه شوی دی په دښته کې باندې صرف کاله دم شوی دی چې یاره دا د پښتون د امن د اتفاق د خویندې د میندې د میسینګ پرسن د څه بدامني د څومره جبر چې روان دی پی ټی ایم دغه خبره کوي د پاکستان په آئین کې د پاکستان په ریاست کې پښتون قام ته دغه اجازه هم نشته چې پښتون د راټول شي خپل پر یاد ده وکړي نو دغه پښتون که ته چېرته وګورې دا د 13 کالو راهیسې لکه د 48 نه دغه خو روانه ده خو د 13 کالو راهیسې پښتون کام په کومه علاقه په کوم ځای کې دا نه وشول چې خدای ته وګوره قرآن ته وګوره مونږ خپل ژوند ته پرېږده د اوس جرګه چې راټوله ده زه د دې نه پاکستان نیسم پاکستان خو نه نیسم اوس زه یوه پرېکړه کوم هغه پرېکړه کوم دنیا ته یې ښایم باسیت پښتون کام چې دا زما پرېکړه ده په دې کې زما کا ټول پښتون کام سرم درومي دا پرېکړه زما ده دا اټل ده په دې کې هیڅ شک نشته پښتون کام اوس راوتې ده ته دا پاکستان غلام میډیا خبره کوي میډیا نه غلام میډیا پاکستان یو سټریم میډیا چې کومه ده زه په خپل هم جرنلیسټ یم ما جرنلیزم کړی دی د پېښور یونیورسټي نه په جرنلیزم کتاب کې دغه ویلې شوی دی چې ته چې باسیت یو صحافي ته یو کورج ته روان یې ته یو مسلمان یې هغه د مسلمانو د کفارې یو جنگ شروع دی مثال در کومه ته به دا نه وایې چې ته وایې چې یاره څه چې په ګراونډ دی هغه به ته ښایې زه ستا نه تپوس کوم چې د پاکستاني میډیا چېرته دا شوي دي پاکستاني میډیا چې څومره کلدم تنظیمونه دي تاسو لیدلی دي ټیک ټاک کوریج ورکوي چې څومره کلدم تنظیمونه دي د پی ټی ایم تر د نن ورځې پورې یو کوریج ورکړی شوی دی نه دی ورکړی شوی پی ټی ایم څه غواړي پی ټی ایم صرف دا غواړي چې په آرام یې پرېږده بس کا نور خو اوس هغه خبرې ختمې دي بله خبره دغه چې شکر الحمدلله سوشل میډیا چې کومه ده یا د ستاسو په شان چې کوم د سوشل میډیا جرنلیسټان صحافیان یستئ مونږ درته سور سلام کوو په دې خاطر چې تاسو مونږ ته پته ده چې په تاسو باندې د دغې کوریج یا د دغې چې کوم د پینډال لګېدلې دی د کوم پښتون قومي جرګه روانه ده زه وایم چې تاسو ته هم ته پیمان ووایه چې تاسو ته کلونه نه کېږي شوي دي درته مونږ درته وایو چې شوی دی خو اغا جرنالیست مونږ سلام کوو چې د خپل کال د خپل پرشر باوجود هم دی راځي د پښتون کام ځکه چې دلته کې په پاکستان کې پاکستان چې تخت تاریخ وګورې زمونږ نه خو په ټول نه غټه غټه غلطي زمونږ نه دا شوې ده چې مونږ په کشمیر باندې ځانونه قربان دي ځکه
چې ماته د پاکستان ریاست چې کوم دی د پاکستان ریاست مونږ ته وای چې مونږ قرباني ورکاو پلار خو ته خو به قرباني زکه ورکای چې ته زما نوکر یې ته سیلری درکوم تنخواه درکوم د کار دی دغه دی بل کار خو دې شته نه نو دلته کې په 71 کې مونږ لیدلی دي چې تقریبا 9000 فوج چې کوم دی پښتون نه دی سلندر شوی 9000 پنجابی فوج تسلیم شوی دی پختون اوس هم په کشمیر کې الته کې د پښتنو الته کې غبرونه دي نو دلتا پاکستان په د جوړولو په تاریخ کې قرباني چې ورکړې شوې دي د پښتون قام ورکړې دي عبدالسمد خان اچکزی بچا خان او داسې غړ غټ مشرانو قرباني ورکړې دي قائد اعظم دی وای غچ قائد اعظم اوس خو قائد اعظم ته زموږ پښتنو چې کوم دی یو بل نام یې راخستی چې په ټول نغړ ګل خان دی ولی زکه چې ته چې کلا انقلاب راوالی یو ملک جوړاوي نو په دې کې د دنیا هر یو تاریخ دا دی چې کله ملک جوړ شوی دی هغه فونډر چې کوم وي نو په هغې باندې ډېرې زیاتې سختې تېرې وي نو په قائد اعظم باندې چرته کې یوه ګنټام جیل تېر شوی دی نه دی تېر شوی دغې نه بعده چې کله پاکستان جوړ شو شپږ کاله د پاکستان د آرمی چې کومه اداره ده آرمی چیف څوک وو پښتونو دغه پاکستاني وو نه انګرېز او بل خبره چې قائد اعظم دغه شو زخمی شو سوری بیمار شو نو بیمار خلک وغه زیارت وړي نو ګوره د دغه د تاریخ حصی دي د دینا چې څوک ځانونه دغه کوي چې یاره داسې دي او داسې د پاکستان تاریخ څه دی مشورتي علم به تاسو لیدلی وي کتلی به موی میجر توفیل دي دي که څه شی دي څه نمونه یې دي نو د پاکستان خدا ماته چې څومره میزایلې دي څومره دغه دي یو خو درته وښایي پاکستان تاریخ نشته ای پاکستان دغه نشته د یو فیډریشن د یو د مقصد دپاره جوړ دی پښتون قام شکر الحمدلله د الله پاک لاک لاک شکر دی اوس بیدار شوی دی اوس په دې نه غولېږي چې یاره دا پلانې دی دا ډینګې دی دا هغه دی دا دغه دی ټیک ته د هر سړي به سیاسي سوچ په خپل ځای وي د پنډال کې ته وګرځه په دې کې به هره پارټي وي په دې کې پښتونخوا ملي او پارټي شته په دې کې ان پی شته په دې کې جمعیت شته په دې کې پی ټی آی شته په دې کې ټوله پارټي شته چونکه دا خبره چې کومه ده د دې پارټي نه ده دا خبره باسیته پښتون قام ده پښتون قام چې اوس د دلته چې څه شی روان دي د باسیته پښتون قام را روان دي د باسیته پښتونخوا ملي او پارټي ادا سي نور نه دي روان د باسیته قام را روان دي باسیته قام مونږ ټول سیاسی اختلاف سیاسی چې کوم نظر دی هغه مونږ ټول په شا کړی دی باسیته پښتون مونږ راوتی یو باسیته پښتون به د دې نه ان شاء الله الرحمن مونږ به داسې د 11 اکتوبر منځو لکه څنګه چې پنجاب منځي چې د 14 اگست دی د نن ورځې نه پس به هر کال 11 اکتوبر پښتون قام د ازادۍ ورځ منځي ان شاء الله دغه امید دی.